نو ثاقب صاحب دا کنزلمار راغی زه تاسو نه اجازه اخلم. دا یو خبره زه کوم، یو خبره چیرې داسې ښه سړی خدای دې بار یو ټول عمر دې د خلکو خوند دې باندې شکنځلې مبین خان خبرې ختمې شولې. یوه دقیقه زه یو څه وایم. مبین خان لومړی خو د ثاقب صاحب ډېر غلط کار وکړو چې زما نوبت دې بیا کل ته ورکړو. دا ډېر یو جاهل انسان دی. نه یو څه زه درته وایم، یو څه زه درته وایم. ګوره یو ځل ثاقب صاحب حمزه ته توهین وکړو، ټول قوم قرار صاحب ته توهین کوي. یوه دقیقه وخت راکړئ ماته صرف. پرون یې ثاقب صاحب په خپل لایف کې ماته شکنځلې وکړې. توهین بالکل په کار نه ده، توهین ګوره هېڅ په کار نه ده. موږ افغانان یو چې څوک توهین کوي ګوره دا ښه کار نه دی. یوه دقیقه وخت راکړئ. زه یوازې یو وړاندیز کوم. که چېرته غواړو چې په خبرو سره پوه شو، که چېرته غواړو چې بحث وکړو، که چېرته غواړو چې سالم ډیالوګ ولرو، نو باید یو له بل سره کینو، خبرې وکړو. مشکلات ټول په خبرو حل کیږي. چې تر څو خبرې سره ونه کړو، تر هغه هر څومره چې یو بل ته ښکنځلمار ووایو، تر هغه پورې زموږ دا ستونزه نه حلیږي. که ستونزې حلوو سره باید سره وغږیږو، او غږېدل باید سالم وي. په سالمه فضا کې باید سره وغږیږو. زه د خپل ځان مثال درته وایم. همدغلته په لایف کې زه له ځینو خلکو سره تیز ورسره لاړ شم، ښکته یم کمه، خو بیرته باور وکړئ ډېر کله زه بښنه ترې غواړم. صرف د دې د خاطره چې زه وایم چې نه زه باید خفه نه کړم. هر څنګه چې وي زما د وطن دی، زما د خاورې دی. هر څوک چې وي چې زما د وطن وي، زما د خاورې وي، زه باید ورسره وغږېږم. صحیح ده، دی به پر ما ملامت وي، زه به پر ځان ملامت بولم. اوس زه مبین په ځان ملامت بولم، خو باید ورسره وغږېږم، خبرې خو ورسره وکړم. مبین په قرار صاحب ملامت بولم، خو باید ورسره وغږېږو، خبرې خو سره وکړو. مبین هم باید دا عادت پرېږدي چې قرار صاحب راجیګ نه وي او دی بیا وایي چې قرار کنځلمار دی او دی ځي. دا خبره غلطه ده. قرار یو علمي شخصیت. ثاقب صاحب خبره له قرار صاحب څخه زم زده کړه کوم، له قرار صاحب څخه دلته چې دا لاندې ناست وي خلک دام زده کړه کوي. قرار صاحب زه تر ځان ډېر غږوم، او زه یې د دې دپاره غږوم چې دی تر ما ښه غږېږي. کله چې دی تر ما ښه غږېږي، نو زه هم باید ورته کښېنم، غوږ ورته ونیسم. لاندې کسان هم باید ورته کښېني، غوږ ورته ونیسي. او زه باوري یم چې قرار وغږېږي، مبین به هم زده کړه ترې کوي. ثاقب صاحب داسې ده او بخا ټول په اجازه زه به یو دوه خبرې وکړم. خبره دا ده ثاقب صاحب بیچاره ته د تېښتې لاره نه پیدا کېږي، څه شی ووایي. اوس قرار صاحب چې د قرار صاحب هغه غټه قاضا وایي د خره زوی پوه شي، نو دا د خره زوی ته خو د خره زوی وایي، نو سړی چې ورته وایي. خوږیاڼی صاحب ستا دا بل ملګری راجیګ کا، ستا دا بل ملګری راجیګ کا. خوږیاڼی صاحب ستا دا بل ملګری راجیګ کا، له ما نه خفه دی لونګین خان. لونګین راجیګ شه او مبین ټوله ورځ خلکو ته وایي د ما دا لونګین، د ما دا میلو، ټوله ورځ خپل هغه اشیا یادوي. قرار صاحب هغه صحیح ده. اول خو دا ده چې جنرال صاحب ته ما کنځا نه ده کړې، نه تنها دا چې کنځا مې نه ده ورته کړې، زه په دې عقیده یم چې دا سړی چې ده د تر فشار لاندې ده، او په دې خبرې یم چې دا یې کوټې ته وړی و، هلته یې فضل الرحمن ته خطبیني پیکش کړې وه. د دې چې یار پاکستاني ملایانو باندې ډېر تیز ورغی او بیا بیرته جنرال ریورس سو. دغه ریورس کېدلی ده چې په دغه باندې نه و، په سوله ییزه طریقه باندې. دا بېچارهګی تر فشار لاندې راوست، او هغه نورې کیسې چې وسوې هغه خو بیخي رسنیزې شوې که نه، چې هغه په لاره برګه درې شي، بیا اغوسته هغه یې جنه وایسته، کنایې منایې به ویلې له هغوی خلاص کړو. بیا یې ولاړ هغه ته اماراتو ته کوشش وکړو چې هلته پاته شي، د غواګانو هغه بزنس یې ټول پرېښود. بیا هلته دغه نه سو، هلته یې هغوی خلکو قبول نه کړ او بیرته مجبور دی راغی. او دا ټولو طالب پلوو لپاره یو عبرت دی. هم دا مخکې چې دا بل پرون چې بل سړی ډیپورټ شوی دی. ګورې انسانان له طالبانو سره په لاره نه ځي، او دا مسله تاسو ته په راتلونکي کې مشکل پېښوي، په یو نه یو ځای کې خامخا مشکل درته پېښوي. نو اوس جنرال صاحب په دا مشکل کې مبتلا دی. له ما ولې ډډه کوي؟ زه یې اصلي خبره وکړم. زه مجبور یم په مجلس کې زه هغه اصلي خبره کوم. کله چې هغه اصلي خبره وکړې، یا هلته د هغو خلکو دی که دی نرمه را سره یوسي، نرمه را سره وکړي،
بیا خو هغه خلک هسې هم دته په برید کې دي، بیا یې راټینګوي، ورته وایي چې تا خو دا منافقت کړی، دا دې کړی. یوه خبره دا ورته یادوي چې له قرار سره ناست وې او قرار داسې خبرې کولې او تا یا ځواب نه وایو یا دې نه سوی ویلی. او حقیقت دا ده چې زه دا هم کولی سم د په خاطر باندې ځینې خبرې دی پکې چلنج نه کړم. زه به خپله خبره کوم، بیخي په ده باندې به رد نه کوم، په ده به هېڅ کمنټ نه کوم، دی د خپله خبره کوي. زه د ده حالت ما ته بلکل د درک وړ دی، له زړه درته وایم د ده دغه اوسنی حالت د مرکزي سیمو طالبان چې دي هغه ډېر ذلیل شول، ځکه چې دغه شی خو ټول پاکستانیان دي او اکثره پاکستانیان چې راغلي دي هغه که رابطې لري هم د سرحدي ولایاتو له طالبانو سره یې لري، یو ډول قومي او قبیلوي رابطې او دا مسایل لري. چې دغو سیمو طالبان چې دي اکثره دغه شول، اکثره لکه هغه د یتیم ورای چې په رامه کې دورې دورې منډې وهي هغه دې خبره کې ما راټینګ کړی وای، ده وویل چې مونږ داسې وکړل، مونږ انتقام واخیست، مونږ دا خبره یې کوله. په بله ورځ په یو بحث کې ناست وو، هلته یې دا مونږ خبره نه کوله، هلته یې طالبان ښودو. په هغه وخت کې لا یې ده تمه وله چې دوبۍ به ویزه ورکړي. طالبان یې ښود وایي دا خلک دي، تاسې خلک نه دي، تاسې غم نسته ورسره. یو د ژبې ورور پوښتنه جینې کړې وه که نه، ده وویل چې دا شی دوام نشي کولی، ټولې خبرې یې وکړې. نو که فرضاً ما راټینګولی خو دغه خبره هم ورته کولی چې ورور ته خو بل ورځ ویل چې دا خلک اوس بیا وایي چې موږ، او بیا دې ویل چې دا خلک ستاسې خلک نه دي، ستاسې درد نه احساسوي، د افغانانو درد خلک نه دي. یعنې تر دې واضح خبره څه کېدای شي یو سړی ووایي چې دا پردي دي که نه، دا خبره دې کوله او په دې باندې والله بالله ته پوهېږې، قسم په خدای پوهېږې چې دا واک چې دی دا د افغانستان له انسان سره نه ده، دا واک له پردو سره ده. په افغانستان کې اوس هم د فضل الرحمن خیل واک چلوي. په هر صورت هدف دا ده چې بیا هم د ثاقب صاحب په خبره که راځي دلته د کینې خپله خبره دې کوي، زه په ده باندې کامنټ بیخي نه کوم. خدای کنځا خبره نو مه بانه کوه، ځکه چې موږ په عمر په چا والله که ملامت شوي. محترمه یو 15 شپږ وار یو چا یو ټونګر اچولې په عذاب کړي. اوس مثلا یو ورځ مې هغه د دغه بل بې سواده تحکنځله وکړه، هغه مې ځکه ټول خلک شاهدان دي دلته چې خبرې ته نه خبره فدا محمد په نامه یو هغه د بې سواده ده، خبرې ته نه پرېښودم. او زه اوس هم وایم چې غلطي مې وکړه، ځکه د ده هدف دا و، د هغه سړي هدف دا و چې زه کنځله وکړم او بیا یې دوی هر وخت رایاده کړي چې قرار خو کنځلمار ده که نه. ځکه په خبرو کې خو په سیاسي استدلال کې خو نشي کولی، خبره نشي در سره کولی، په روانو حالاتو تبصره نشي در سره کولی. نو دی به څه کوي، دی به دغه دام درته غوړوي. خو زه فکر کوم دا ډېر سپک خوی په دې دی، لکه یو سړی چې خپل پلار په چا پسې ګرځوي، دا وخت کنځه خو دې لپاره زه سیاسي محترمه په ډېرې بخښنې سره ګورئ، دا د مونږ او ستاسې د افغانانو ګورئ په کور کې ورونه سره بدېږي، هر څه سره کوي، خو بیا هغه کور دی. مونږ او ستاسې افغانان ګورئ باید چې دا د کور خبره بهر ته یونسو، دښمن ته د ګلانې ګډۍ ورنکو. زه تا ته ځانګړی احترام لرم، جنرال مبین صاحب ته یې ځانګړی لرم، دغه اجي صاحب دا لایب چې راغلی دا څومره چې ناست دغو ټولو ته زه داسې احترام لرم لکه د یوه موره د یوه پلاره. باید چې مونږ او ستاسو دښمن ته د ګلانې ګډۍ ورنکو. تا یوه خبره وکړه چې دغه طالبان پاکستانیان دي، ښه چې دومره مونږ او ستاسو پوهېدوم چې دا پاکستانیان دي، قربان د شمرره زه په افغانانو کې جدایي نه راولم. دا ستا په خبرې جواب درکوم چې دومره تاسو پوه شوي وئ چې دا پاکستانیان دي، دغه ملک تاسو ولې ورته وسپارو دغه خلکو ته؟ ولې ورته وسپارو چې دومره پوهېږئ چې دا پاکستانیان و، تاسو دا ملک ولې ورته وسپارو؟ ټینک د تا سره و، جاز د تا سره و، هر څه د تا سره و، د سره هېڅ هم نه و، تا ولې ورته وسپارو؟ د دې جواب ما ته راکړه ورور مې جان. افغاني صاحب که یو سړي د زما ځمکه غصب کړه او ما قواله په جیب کې ځین راواچوله او ورته ومې ویل چې ورور قواله له ما سره دا ځمکه دې له تا سره یې چې هر وخت مې زور پیدا کړ بیا به ګورو سره. دا ملک سپارل، دا ځمکه سپارل نه دي، موږ دغه کار کړی دی. هغو خلکو ملک پاکستانیانو ته سپارلی ده چې دوی مني، لکه دا تاسې چې دا منئ چې دا خلک د افغانستان واکمنان دي، تاسې په حقیقت کې دا ملک پاکستانیانو ته سپارلی. موږ نه ده سپارلی، موږ کمزوري سو او د دوی په مقابل کې نه یې کمزوري سوي، د ټولې نړۍ په مقابل کې کمزوري سو. دا اوس د افغانستان سیاسیونو ته د نړۍ هېڅ هېواد هم د غونډې ځای نه ورکوي، د ناستې د غونډې ځای نه ورکوي.
د غونډې ځای د ناستې ځای نه ورکوي، ویزا نه ورکوي. دا یعنی حمدالله محبي د اماراتو له بخښنه غواړم د ترکیې له هوایي ډګره یې بیرته راستون کړ، د لانډینګ اجازه یې ورنه کړه. امرالله صالح سفر اجازه یو عالم د موږ سیاسي اوسېدي سفر اجازه اعلان لري. نو موږ له طالب سره نه وختل، ټولې نړۍ له استخباراتو سره، د سیمې له استخباراتو سره او مشخصا د پاکستان له توطیې سره ښکېلو. موږ نه د وطن مو نه دی ورپرېښی او له تاسې هم هیله کوو چې دغو خلکو ته یې مه ورپرېږدئ. دا خلک پردي دي، سبا نن راغلي سبا به ځي. ملک د پردو په نامه مه کوئ. دغه خپل خلک چې ته پکې پېژنې زه یې پکې پېژنم، دا خپل خلک واک نه پکې لري. یعنې زه دا خبره کله کله کوم، دا حقانیان نه دي سره له دې چې پاکستان استخباراتو ته کار کوي، موږ ټول په دې خبر یو. لیکن دوی هم لا په هغه لیول باندې د هغه خلک نه دي، د پاکستان خلک لکه خپله طالبان چې دي. دوی د طالبانو اصلي برخه نه وو، حقانیان خو جهادیان وو. دوی کله په طالبانو کې په اصلي بدنه کې ول، دوی خو وروسته ورګډ شول یو جهادي ګروپ. دوی هم لا په هغه لیول نه دي، ځکه دوی هم بې اختیاره دي پکې. دا اوس ګوره چې د خلیفه په هغه ګرځي، په اماراتو په بل او بل ځای ګرځي، ورور یې په ورته هغه یې ورته مړ کړو، ترې ورته مړ کړو په وزارت کې، ولاکه یې پوښتنه کولی شي. او دی هم په ویره کې دی. یعنې دا اوس چې دی افغانستان ته تللی، موږ تاسې پرې خبر یو، اکثره دوستان به پرې خبر یي په څه ضمانتو تللی دی. خبره بیرته خلاصه د خبرې دا ده وروره، دا خلک د افرادو پیس نه یادوو، مبین او بل او بل نه یادوو. دغه د طالب دا پروژه چې ده د پاکستاني پروژه ده، سازمان پاکستانی ده. دا کوم خلک چې اساسي تصامیم نیسي هغه د پاکستان په خوله باندې کار کوي. دا اوس تعلیم چې بند کړی، دا طالب عام طالب نه دی بند کړی، دغه د پاکستان خلک چې په دوی کې دي هغوی بند کړی دی. مننه وبخښه لکه بې حوصلې شوې راته.